راغلاس خبرونه للمر ماخه المعلم خان د شر اغلاس چی گفتین زنګاس فاطمه جان نوري ستړي مشي هالو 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 فاطمه جان ستړي مشي خیر اوسې مننه نجيبي جان څنګه ښه جوړې خایمه خور جان د کوم ځای تماس نیولې مونږ سره پکتیا د پکتیا ولایت څخه شر اغلاس درته وایم ټلیفون او او فاطمه جان ډیر زیاتوب ښه چې دا ټلیفون قطع شو بیا هم ډیر زیاته مننه او ساده غږ نه دا معلومیده چې تاسو د مقدس جان د پاره او زموږ د خبرونې د پاره ټلیفون کړی ډیر زیاته مننه د ایمیل خواته زما او دا مقدس احمدزی چې دا نه دا ایمیل وایم خام او دا موږ ته چاره لګلې سلام ټو اول ټیم اف المرماخام ټو المرماخام ته سلام ویلې دي او بیا خاص سلام چې د مقدس جان ته او ما ته سلام را لګلې ده او بیا وایي چې موږ افغانان د مقدس جان غوندي مثبت مثالونو ته ضرورت لرو مننه خوشاله اوسې خان سیده او بیا هم اغي تاسو ویلې چې تاسو زمونږ هغه مثال چې موږ ورته ضرورت لرو او بیا وایي چې تر څو وکولای شو چې داسې مثالونه نور هم د مقدس جان غوندي په موږ په افغانستان کې وي او نړۍ ته دا وروخي چې افغانستان کې چې د سړو سره سره ښځې هم دومره تکړه دي دومره تلې دي دومره قهرمانان دي چې هغه کولای شي چې په ډیرو سختو مقابلو کې په ډیرو سختو حالاتو کې د افغانستان مثبت عکس وړاندې کړي ډیره زیاته مننه ګرانه نوم دینه لیکل نو څه وایم تاسو ته کنه چې هرات نه ټلیفون دی هلو وعلیکم السلام حاجی سخی صاحب زه خیمه جوړم تاسو خاصتی بچا اینا می سودا د استودیو نمی آیا شما د کنټرول روم میشنه وینئ که ما چی بگویم ولی صحیح است خود اینو که ایر پیس د اینجا میشنم صحیح است ها حاجی سخی صاحب تاسو به څه ویل غواړی غواړم چې تاسو خپل نظر له موږ سره شریک کړئ ان شاء الله سيده ان شاء الله خامخا د اساسو خپل تلویزیون المرمخه خپل خبرونه د اساسو حاجی سخی مونږ ته د هرات څخه ټلیفون کړی او ډیره مننه تاسو د مینا او تاسو د ټلیفون ډیره زیاته مننه او بیا هم زه د ایمیل زکه چې د مقدس جان د پاره دین زغواړم چې هم په خبرونه کې ځای ورکم یمین يم د مزار شریف اوسیدونکو نجيب جان تاسو ملمنی مقدس احمدزی خورته او تاسو ټول د لمر تلویزیون کارکونکو ته سلامونه او احترامات قبول کړئ سیده او بیا هم دا څوک دی دادی السلام علیکم او تاسو خبرونه د ستایلو ور د عبد الواحد ل پکتیا څخه ډیر زیات هم مننه او دلته هم مقدسه احمدزی سیستر آی سلوټ یو آی ډونټ هاف ورډز ټو ایکسپلین یور کریج همایون خان فرام پېښور پاکستان ټانک یو ویری مچ ډیر زیات مننه همایون خان ډیر زیات مننه او زه نور هم خوشاله يم په دې باندې چې تاسو دومره وخت پیدا کړی چې زمونږ د خبرونې زمونږ د خور او زمونږ د کار دا نه یوازې تاسو په تلویزیون ګوري بیا ایمیل هم مونږ ته کو د دومره لري نه ډیره زیاته مننه ژوندۍ اوسئ بریالۍ اوسئ او خدای دې وکړي چې زمونږ ټول همدغسې مثبت سوچ ولرو یو بل ته احترام ولرو نفرتونه چې نه جوړېږي نفرتونه که چې جوړېده خو ښه به وای که نه نو اوس به دا وطن هم جوړوئ مونږ به هم جوړو ودان به وښه او بیا هم شمشیر مایوند یم له جنوبی پښتونخوا کوټې څخه صحیح ده او وایي چې نجبانه تاسو او تاسو درنې مېلمنې احمدزی خور ته له پښتني مینې ډک سلامونه وړاندې کوم
ښه مونږ په تاسو باندې ویار کوو په یو داسې ټولنه کې چې اوس هم خود ته سوق د حق نه حق نه ورک دا حق نه ورک چې خپل ټولنه ته کار وکي او بس یوازې د یوی مزدوري غونډه په نظر ورته ګوري تاسو خپل مبارزه کوي افرین مننه تاسو ته ویلې دي او ماته هم ویلې دي ډیره ځاته مننه چې شمشیر مایوند چې تاسو د کوټي څخه مونږ ته دا ایمیل را لګې نو ایمیلون ته به هم زه جواب ورکوم او به تر ازمه د غواړم چې تاسو سره خبرې له تاسو سره نورې هم ادامه ورکړم خدای وکړي موږ سره یو سیګمنت چې موږ د خلکو سالګره لمانځو سیدا نو سالګره تاسو منځم خو یو خاص دا کوم چې د خلکو عکسونه چې نه شریکيږي نو هغه وجه دای چې یا خو پاغي کې تاسو فوټوشاپ کړی عکس یا هغه عکس یې نه یا تاریخ تاسو نه لیسي لیکلی یا هم تاسو خپل نوم نه لیکلای راځي چې دې سیګمنت خاطر لاړ شو عاشق مینوال طرف نه پدیس مینوال تا هپی ټو یو خالد طرف نه نجیب تا هپی ټو یو نجیب جانا د زوکړې کلیزه دې مبارک شه د رشاد احمد طرف نه مصورتا هپی ٹو یو اوه قربان زاده کورنۍ له طرف نه مکرمه جانې تا هپی ٹو یو دا عکس موږ غلط شریکو بخنه غواړم اوس واقع صحیح ده هپی ٹو یو نورلا طرف نه محبوب لا جان تا هپی ٹو یو نورلا جانا جانا چلم را واخلا بلال طرف نه احسان امیری تا هپی ٹو یو احسان جانا سیدا خلاص شو عابد رحمان له طرف نه چې تا حافظ رحمان تا هپی ٹو یو غټ غټ سترګي برېخنا له طرف نه فواز جان تا فواز جانا جانا قلم را واخله هپی ٹو یو سالګره دې مبارک شه خب د نصرت الله طرف نه احسان الله تا هپی ٹو یو احسان الله ژوندې اوسې بریالۍ اوسې کاف کاف د چا ته خدای ایصال طرف نه بلال جان تا هپی ٹو یو اوه سلامونه نجيبه جان نزا ابو بکر حمیدی د غزنی ولایت څخه زما یو پختره ده او پختره دوزی د چیزه بعد دی آیپیډ کې دا نت دومره سلو دي چې تا ایمیل د نش نه خلاصيږي نه پويګم دا اوس لوډینګ باندې د داش تر څو خلاصيږي نو صحیح ده ها مقدسه جانې درات هوایا چې دا وخت موږ مخکې هم خبرې کولې نو تاسو ویلې چې اوس هم په کور کې یا تاسو په کورنۍ کې داسې خلک شته چې هغه اوس هم د دې مخالفت کوي چې تاسو خويندې ولې درس وایي یا ته ولې مخکې ژوند مخکې پرمختګ کوي یا درس وایي یا دغه فعالیتونه چې تاسو لري په دې کې مخالفت لري زموږ خپل کورنۍ چې مثلا پلار ورونو خويندو نه تشکیل شوی ده دوی مخالفت نه لري او تشویقوي مو په پوره معنا اوس را سره ولاړ دي خو هغه د قوم او نور رواجونه چې دي هغه هم ستاسو زه ته ولې مونږ یو ډیر مشکل پټولنه کې بل داسې خلک هم په خپل چار پر چل کې لرو چې په خپل لاس سره وړنه نه لري اځ په خپل یو د ونه شکولای صحیح شو د نور مخ نه سي هغه د نور مخ نه سي هغه په دی وجه هغه وایي چې زه خولان دی فاطمه په دی کنده کې چې بل سړی مخ کې لاړ نشي بل وجه د نجيبه جان سي هغه نه پويږي هغه په هم دغه ډول ماحول کې را لوي سوي دي د هغه ذهنیت هم دغه ډول جوړ د چې خزه یوازې یاد کور ده او یاد د ګور ده صحیح ده خا زمونږ د کباب تیک دغه پکوړی دي دا ګوګل پی کباب هم تیار دی خو په اخر کې غواړم چې زر د نه پښتنو کوم داستا سوچي د ځوانانو د پارلمنت کیاستي نو دی کې تاسو کله زر زر راته وایستي ځکه غواړم اخر نه پیغام هم تاسو نه واخلم څه هلې ځلې کوي تاسو ځوانانو ته په ټوله کې ځوانانو پارلمان پلانډو کې به وایم چې یو تمثيلي پارلمان دا یا خونیز یا روزنیز پارلمان دا چې په دې کې ځوانان په سیاسي برخه کې په سیاسي چارو کې په پارلماني چارو کې روزل کیږي او دوی ته ډول زمينه سازي شوی چې تر څو د راتلونکو پارلمان لپاره دوی وروزل سي او دوی نه غوړ استعدادونه انتخاب سي د راتلونکو پارلمان لپاره او یو ډول ځوانان ترځخت ورکول دي چې دوی په ځان باندې باور لري او
او خپل ژوند او باوري شي او دومره اعتماد په ځان پیدا کړي چې مخکې پرتاو کې یو ښه کارونه کړي د هیواد لپاره. او دې سره خبرونه هم خلاصيږي. مقدسه جانې ډیره زیاته مننه چې راغلي. ویاړي زمونږه زمونږ د افغانستان زمونږ د افغانانو ویاړ استي تاسو خپل کارونه تم دسي ادامه ورکړي. او په اخره کې ډیر ثانی دی را سره غوړم چې دا وخت ډیر لیدون کې تاسو ګوري یو څه پیغام یو څه وینا وته لري. ډیره مننه پټوله کې ټولو ته پیغام لرم چې خزینه ول لپاره ډیر زیات کار وکي، خزینه تشویق کړي، د خپل خويندو ترڅنګ ودرېږي او زما په سیر نور خزینه نور خويندې تشویق کړي چې دغه حالت راووز یو لنارینه سره ګټ کار وکړي. ډیره زیات مننه. او دغه د دې ملمنې نمبر ماته شاکر الله راکړو. شاکر الله ډیره زیات مننه. ژوندای اوسه او ډیره زیات مننه خو رستا څخه. او اخیره کې به مونږ وایو چې افغانستان زنده باد. دواړه خويندې په یو ځای باندې وایستو نو خوش په ولرې تل دی افغانستان. افغانستان زنده باد.